دا پاکستان نه پولیس پر غاړه اخیستی دی نه لیویس پر غاړه اخیستی دی او د اپوزیشن د والا خوار وخکار دغه خلک سطح هوا ورکوي سر د خلاص دی. اردو میں بات کرے تاکہ سب کو سمجھ آ جائے. یار یہ سر پھر دوبارہ پتہ کرے. اوس خبر ادا شدا جناب اسپیکر خبر ادا شدا والا کلا پولیس باندې ملک راو گرجی لا پ لیویس باندې راو گرجی دلی اوس سرکار یو فیصلہ کړی دا تاس بیا ست سلیویس دور پس ماندا دل ته پروت نه ګوټو نست نه څه پلیس ته د پل د پلیس ګوټو نم ست ورده يم سیدا نور یو ټریننګ يم سیدا نو بیا څه دور بعد خبره خونه ده کی ځای په پلیس کې کلوټ سو اسما خونه ده نړی دل حالت به حالات دغه شي یو یو به ماته اوس مخره کوي کښنه ور خبره واري بدون مسله ولکی ک پلیس راغی هم خیر خیر دی پاکستان خلق دی کلیوی زون دی پاکستان خلق دی زمون هاس های پکار دی شکار وکی دا پلیس یو زی پکی سی دی نوری ندی سی سی دا آگو یو دیسپلن ستا دا آگو یو ترینینگ ستا سی پر کن زی باندی سی لیر دا خلق استرگ جنس وازی دا لیویز لوازا لوالا دا خمشم نال واز تاس دا پتا دا ابلش پا ما ارتوالی زی پر سوال پر اتم مال رو رو ویدار ریمنش پیم خلق واز دی خدا اخوی بدر ستای وزلی از لکا بدر سیم لکو برانایز ما دغه ورغلی دی ڈی سی ورغلی درې ویت د سرونه لګولې دي هغه موټر تا چول دی په تاړه کې بند کړی نو دغه لیویز ولا څه ور جوړ شد دوی خبرې په څه جوړې کړې خیر خیرت یو پېښه مې ده سوي چاري لیویز تر کوي د لیویز سرکار ورکی چاري پلیس تر کوي د پلیس تر ورکی دوی خبره نه ده پاکستان په دغه نه راګرځ مهرباني السلام علیکم.